د مرغۍ ظالم. د یو وخت خبره ده، په یو کلی کې د سلطان نوم باندې یو کس و. سلطان به خپل ملګری ګجر سره د مرغۍ ګوډالې ړنګولې او وی به ورته متولې. یوه ورځ دواړه خان سره ناست وي. خانه ستا په دې کلي کې زړه نه تنګېږي چې ټوله ورځ کور کې او بیا په دې جامې کې ناست وي؟ نه، چې زړه تنګ کو نو څه به وشي، زما کور او کلی هم دا دی. څه به ونه شي، خو زه درته ډېر خفه یم، ستا ژوند ډېر مشکله دی. راځه موږ سره، موږ درته ټیمپسای لیدلی دی. ستاسو ټیمپسای ما ته معلوم دی، ټوله ورځ د مرغۍ کورونه ړنګوي. نه نو دینه ښه کار شته دی، راځه بیا به ارمان کوي چې ارمان دی ما هم کورونه ړنګوله. ګجره، که زه ستا کور ړنګ کوم نو بیا به ما سره ته څه کوې؟ ته زما کور ته ورنږدې کېدی هم نشې، او که بیا دې هم زما کور ړنګ کړلو نو ستا نشانه به دې دنیا نه ختمه کومه. څنګه چې ته په خپل کور باندې خفه کېږې، داسې د مرغۍ کورونه هم دي، هغوی مشکل سره کور جوړ کړي او تاسو څه کوئ هغه ورته ختم کړئ. ګجره، دې سره خبرې کول فضول دي. ځه ځو چېرته د مرغۍ ګوډاله وګورو چې ټیمپسای ورباندې وکړو. ځه. دې خبرې نه به دواړه روان شي. بیا ځنګل کې روان وي نو یوې ګوډلې ته ورشي. هغې ګوډلې کې وی وي هغه ورته ماتې کې، خو ګوډله پرېږدوي. ګجره، ګوډله پرېږدوه، دا ړنګه نه کړي. خو سلطانه ما او تا خو دینه مخکې ګوډالې نه دي پرېږدولې، نو دا ولې پرېږدو ړنګوي کو؟ دا ځکه پرېږدو چې مرغۍ ورکې نورې وی وکړي او بیا هغه وی ماتې کړو، داسې به زیاته مزه وکړي. وا ډېر ښه، ډېر زبردست، دغه سوچ مونږه مخکې ولې نه کولو. دې خبرې نه به دواړه لاړ شي. لږ ساعت بعد د هغې ګوډالې ملیک راشي، یعنې کمتره. دغه ګوډاله دا کمترې وه. کمتره چې ګوډاله وګوري نو وی ورکې نه وي. دې د وجې کمتره ډېره زیاته پریشانه شي چې زما وی کوم پره لاړې. کمتره ډېره زیاته پریشانه وي خو صبر وکړي. بیا 2 میاشتې بعد هغې ګوډلې کې کمترې وی کړي وي. کمتره ډېره زیاته خوشحاله وي. بیا کمتره ګوډلې نه لاړه شي. لږ ساعت بعد هلته کې ګجر او سلطان راشي. دوباره ورته وی ماتې کړي. ګجره، ودرېدل دغه دي بیا ما هې ګوډلې کې وی کړي دي، تا خو ویل چې نه یې کوي. سلطانه، ما خو ځکه ویل چې وخت یې ډېر واخیستلو، خو زه اوس یې راته وخت معلوم شولو 2 میاشتو کې وی کوي، نو 2 میاشتې بعد به ورته بیا راشو. دواړه هغه نه لاړ شي. څو ساعته بعد هغه کمتره ګوډلې ته واپس راشي. ګوډلې کې چې وی وګوري نو وی نه وي موجودي. دې د وجې کمتره ډېره زیاته پریشانه شي. دوباره 2 میاشتې تېرې شي. کمترې وی کړي وي. کمتره ونې کې پټه شي. بیا سلطان او ګجر راشي. راتلو سره وی ماتې کې، خو کمتره څه نشي کولی ځکه چې دا انسانان وو، دوی سره زور نه رسېدو. د هغې ګوډلې 3یم ځل شو چې ما او تا ورکې اګې ماتې کړلې. خو ګجره، دا راته ووایه چې دغه اګې د څه دي؟ دا پته خو ماته هم نشته دی چې دا اګې د څه دي، خو بس ورته ختموو دي، سم تکلیف ورکوو. سلطان او ګجر هغه نه لاړ شي. کمتره ګوډالې ته راشي. کمتره هغه نه روانه شي. سلطان او ګجر پسې وروسته ورشي. سلطان او ګجر هغې جمعې ته راشي. کمتره د دوی ځای معلوم کی. هغه نبد کمتره واپس شي. بیا کمتره په دې سوچ کې وي چې اوس دوی ته سبق څنګه ورکوم.
په دې سوچ کې د هي کمترې نظیر یو سیز باندې شي، یعنی د هیرو کڅوړې باندې دغه هیرې د یو بدماش وي، کمتره لاندې ښکته شي، هغه نه بد هیرې اوچتې کی او ځان سره روانې کی. ارې کمترې هیرې وړلې، ورپسې ورشئ، ما ته ښکاري دغه کمتره چا ټرین کړې دی، هغه کسان هم درنه خلاص نشي چې د چا دغه کمتره دی. بیا کمترې پسې دوه کسان روان شي، کمتره هیرې جمع ته راوړي او سلطان باندې گزار کی. ارې ګجره دا خو هیرې دي، مونږ مالدار شولو، مونږ امیران شولو، اوس مونږ امیرانه څوک نشي ودرولی. په دې وخت هغه دوه کسان راشي. ها نو دغه کمتره تاسو ساتلی دی چې د خلکو کورونو نه ورباندې قلې کوئ، زمونږ سیټ صحیح خبره وکړله او دغه مونږ د دې دپاره ساتلی دی، تاسو څوک یې چې مونږ ته خبرې کوئ؟ زه د ارمان بدماش ګاډ یم، د هغه ډېرې نه ستاسو کمترې هیرې غلا کړلې. څو د ارمان بدماش ډېرې نه غلا کړلې؟ ارې وروره دغه کمتره زمونږ نه ده، تاسو دغه هیرې واخلئ. غلی شه لعنتیانو، د ارمان بدماش نوم مې څه واورېدلو چې سمې درنه بیمارې چرګې جوړې شولې، تاسو ته خو سزا ضرور درکوو ځکه چې دا د ارمان صاحب حکم دی. وروره خیر دی، مونږ معاف کړې، خیر دی دغه هیرې درکوو. هیرې خو هسې نه هم درنه ښلو، خو لږ وهل خو درکو ځکه چې دا زمونږ قانون دی. دې نه بد سلطان او ګجر ته ښه پیټایي ورکي، پیټایي ورکولې نه بد ارمان کسان لاړ شي. په دې وخت هلته کې خان راشي. نه نو دا در باندې څه شوي دي که څه مرض در باندې راغلی دی؟ ګجر خان ته ټولې خبرې وکړي چې کمتره راغله او هیرې گزار کړلې، هغه هیرې د ارمان صاحب وي او بیا د هغه کسان راغللو، موږ ته ښه پیټایي راکړه چې تاسو د ارمان صاحب هیرې غلا کړي دي. ما ته ښکاري چې هغې کمترې تاسو سره دښمني وه، نوره دغه ظلم پرېږدوې، دغه د سزا هم درته میلاو شوله. اوس خو دې سزا نه څه سبق زده کړې که نه؟ اوس خبره نه یوه مرغۍ هم ژوندی پاتې نشي ځکه چې دغو مرغۍ موږ سره دښمني زیاته کړله. دښمني نه نو دښمني خو اول تاسو شروع کړې وه، نوره په کلاره کښېنئ ځکه چې دغو مرغۍ سره زمونږ معاشره ښایسته وي. موږ ته پکار دی چې ماشومان دې نه منې کړو او تاسو غټ غټ یې دا کارونه کوئ. خانه نور مې مخکې نه ورک شه، ورنه ښه به درته نه وي، داسې نه وي چې د وهلو بدله تا نه واخلمه. زه درنه ځمه، خو تاسو چې څومره ظلم کوئ هومره ظلم به تاسو سره هم کیږي. خان هغه نه لاړ شي. ګجره اوس څه کوو؟ راځه چې څومره ګوډلې مخې ته راځي هغه ختموو چې د مرغۍ نشانه دې دنیا نه ختمه کړو. په دې وخت درې څلور مرغۍ سلطان او ګجر باندې اټیک وکړي، دواړه سترګو ته ړانده کړي. سلطانه ما ته خو څه نه ښکاري، زه یې ړوند کړم. ګجره زه یې هم ړوند کړم، ما ته هم څه نه ښکاري، زمونږ ژوند خو دغو مرغۍ تباه کړلو. زه څه وکړم چې زما سترګې کار وکړي؟ زر شه سلطانه، ته زما مرګلی یې. داسې وکړه ځان نه سلیمې وباسه ځکه چې دې ژوندون نه مرګ بهتر دی چې سترګې کار نه کوي. سلطانه داسې ونه کې ځان مړ نه کې، ټول عمر به دې بیا جهنم کې تیر شي. دا د هغه ظلم سزا ده چې ما او تا به مرغۍ سره کولو. بس اوس صبر وکړه. دوستانو دغه کیسه دغه پورې وه. دې کیسې نه موږ ته دغه سبق میلویږي، کله هم د مرغۍ ګوډلې او د هغوی وی مه متوئ، خاص کر ماشومان. که څو هم وی متوي نو د هغوی حالات په د سلطان او ګجر په شان وي. مرغۍ سره ظلم کولې سزا به درته دنیا او آخرت دواړو کې میلویږي. نورا کمنټ کې خپله رایه ضرور ولیکئ او که تاسو دغه کیسه خوښه شوې وي نو دا در سره لایک او چینل سبسکرایب کې. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.